نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ کم انسان سر یو امانت وی او دی پاغ امانت کے خیانت کئی در انسان دین نقصانی دے دین کے فرق دے دین کامل نہ دے اس امانت خود امون خلق دیتا وئی کہ سوک چا سر پیسے کی دی کہ دا مال ازان سر امانت کی دا ہو کہ کل ہمیں پکار شدہ برا کے بے شک دام یو امانت تے خود امانت نورم دیر قسمو ندی لکہ یو سلی چا سر پٹا خبر ہو کی کدا بزان سر ساتھی او چاہتا بے نوے نو دا راز امانت شو دی با دا راز نخ کارکی او کدا راز خخ کارک مری گنانگار شو دپا امانت کے خیانتو کو علماء کرام لکی چی پا امانت کے خیانت کول دیر الوی گناہ دا گناہ کبیرہ ورتوائی او خود قرآن حکیم و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امانت متعلق دیر سخت تاکید فرمائی یو حدیث پاک کے نبی علیہ السلام دا منافق نخ خول دی نو یو نخ دا منافق دا دا اذا تو من خانا کہ دتا سوک امانت اس پاری و دے پاک خیانت کئی نو کامانت کے خیانتو کو ددوار و جہان و سردار فرمائی دا منافق دے امانت کچا چا سر نقد پیسے کے خود دے کہ ہم خیانت نہ کئی دا بولا پہ حفاظت ساتھی کچا چا سر سامان کے خود بسترہ کے خود سپلے کے خود دا ٹول پہ امانت کے داخل دی کچائے او مسلمان سر اخپل راس کے خود چیزا مالا راز بتا سر ایدا بچاتا نوے دا پا امانت کے داخل دے کدا راز فاش کا دا امانت کے خیانتو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چیزا احد نکل فارق شو دا احد دا غزانا نو پا مدینہ شریفہ کی یہودیانو سیدل یو ڈلو دا یہود آغیت بے بنو قریظہ وے دی وقت پا وقت دا مسلمانانو سر خیانت کہو تگی کولا پیغمبر علیہ السلام مبارک چکل مدینہ شریفی تا حجرتو کو دا یہود دریغا کے ڈلے وی بنو قریظہ بنو نذیر و بنو قینقاع دریوارو ڈلو سر پیغمبر علیہ السلام دا معاہدو کا چی مونگ با یوبل سر دشمنی نکو یوبل تب بدی نجوڑو دا یو بل دا دشمن مرستا با نکو دا یو معاہدہ نبی علیہ السلام دوی سر اکڑا لیکن دی بدبختو پدا معاہدہ کی خیانتو کو دا احد تیرا کم جنگ شوی دے او پکی او یا کسان دا مسلمانانو شہیدان شوی دے دا دی بنیاد دا بنو قریظہ پا خندق کے غزوِ خندق کی تھی کافر رالل او پا مسلمانانو حملہ اکلا او رب العالمین مسلمانانو تر جنگ چلو خوج تاسو یو خندق اکنوے دا دی بنیاد یہودیانو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر خپاو چی دی بدبخت و غما سر وعدہ اکلا معاہدے اکلا دا اگا معاہدی دم ردوی خلاف ورزے سات پسات کئی چی مکی تجیو زمان دشمن من پسی را پاسی اور ابانے حملے کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے او جہاد نفارق شکراغ مدینہ شریفی تا حضرت جبریل علیہ السلام راغے نبی علیہ السلام مبارک زغر کزا کڑے و سر سندل دوڑو نا ویتا خو زغر کزا کڑا و ما خلانل کزا کڑے نبی علیہ السلام مبارک خو پوچھوئے ولے وی داغی خلقو پسی لارشا اشارے وطاو پلار وی کمو خلقو پسی وی دا بنو قریظہ و دا یہودیانو پسی اس مرگری مستلی دی نبی علیہ السلام مستلی دی و دا جبریل علیہ السلام
دا اللہ طرف نہ پیغام دے نو نبی علیہ السلام مبارک فوراً مغسطلی مرگری را جمع کرد ویلار شے بنو قریضہ و یہود اللہ زدر پسیدر زم او چی دا مازیگر منستا سوال تاورا سوے او دا غیر گی چا پیرا محاصرہو کے ما تا دا اللہ طرف نہ حکم دے صحابہ فوراً لالل ورپسی بیا نبی علیہ السلام مبارکم لال دا غبن و قریضہ و دا یہود و دا کورن انہیں محاصرہ اکلا او یہود با قلاگانو کیوں سیدل اسم مدینہ شریفہ کے دا بن و قریضہ و دا قلاگانو دا غکندر و نخشتا زخپلہ ورغلے بہر کیف صحابہ لارلو دا غید آغا چے سمر غٹے غٹے قلاگانے وے دا غین گیر چا پیرا محاصرہ اکلاو اعلان ورتاو کچے یراکوس شے یا خو مسلمانان شے ایمان قبول کے او کہ ایمان نہ قبل وے مسلمانان کے گینا نو پریدوم نا ندوارو جہان مبارک سردارم لا صحابو تا نبی علیہ السلام یو حکم کو صحابو تا پوس کو دا اللہ رسول سبق ہوا سرا وی خی و راز در تخیمہ خدا راز بزان سر محفوظ ساتے نا اللہ رسول سا حکم کوا وی دوی منصر تگیو کلا خیانتے ہوکو منصر چی کم معاہدہ و عہد کرو دا غیر خلاف ورزیو کو منگ پسی دا مکی دشمن را وستو یو زلنا سو سو زلا اللہ منگ بچ کرو در دی خود من خلاف پلوسو کو اس بدا میرا بانی کو دا اللہ حکم دے چلا بٹول وجنو پریدو نا خزی بے پریدو بچی بے پریدو بڑاگان بے پریدو خوچے کم ظلمی دے ہو دا جنگ والا دین آگا نا پریدو آگا با وجنو خدا راز با بلکل خوفیہ پٹ ساتے چیس حکم دے خبر نش دی محاصرے دوران کے دی دمر دو کمی ازل نبی علیہ السلام سے رکھنے وچے پیغمبر علیہ السلام اسے خبر اترو لگوختے ہوئے تلاش چه ورغی نیوزه که و تا بسترا چوله و تا دیوال سوری تا راڑی اکی نولو او بره دا میچن پل کوٹه تا خیجولو او یو سری پا کوٹه سملولو پت چه کلم نبی علیہ السلام دا دی سوری لان دی کینی پا دی بسترا و دا میچن دا پل پا پیر برن رو گرده دوم رتا گیا حالان که وعده کلی و معاهده کلی و چه مونگ بوست دین دا مونگ خپل تاسو خپل مونگ یهودیو تاسو مسلمانانی خویو بلتا بغاگ نکو نبی علیہ السلام مبارک چیزی کی ناستا دو یو بلتا اشاری کولی بزر را پاسی دی آگی و تیس سیب کی نکن دا خطا سو لبنگ زیس ہم کردی دیوی نه نکنم وی زدن لغم وی ولی لاره زمون خدا خبریم نری شوی گو تی براولی وی دا پا کوٹا دا پاس سپرده دی سلی مرتشا تا کی نولی دی پت پا ما دارا گردوی وی دا ملوم بے خلاف گردی چکل دوی دمر دا خبیسان وسن دا یهودو چی دا مسلمان سر کم بغض پروت دا ذاتی و بغض دا عناد کئی نو چی محاصره تے اکلالا نو دا دوی یو مشرو آغا ٹول پا آغا قلا کے دن راجم اکل دا نور مشران ورتوی دا سکار دے یو مشورہ کو اس خو مون گیر یو مسلمانان دیر دی مون لگیو او زمون نگیر چا پیر اتاو دی نو زمان خو یو تجویز دی دری خبری دی دی که یو منه یا خو زمان دا تجویز دی که دی که بطول مسلمانان شو نا مشر وطا وی دی طول یهود تا وی خرات پتر چه دا رشتون پیغمبر دی مون سر پا کتابونو که چه دا آخری دا آخر زمانه دا پیغمبر کم سیپت نکلی شوی دی ناغم دکی دی دروغ بناو آیو دوکا بناکو مون تا خم آلو مانا چه دا رشتون پیغمبر دی او قرآن حکیم که اللہ پا قبل فرمائی یعرفونه کما یعرفون ابناءهم یو سلیتا چه قبل بچه معلومی که دا مزوی دی دیکی شک نی دقا سر دی یهودو پا نبی علیہ السلام که شک نشتا خور تا پتر چه دا خیر پیغمبر دی عبداللہ ابن سلام یهودی مسلمان شویو دا غن چا تا پوسو که وی قرآن حکیم که اللہ تعالی ستاسو مطالق فرمائی چی دوی دا پیغمبر دا سی معلوم دی لکه دا خپلو بچو پشانتی دا سنگا دا وی نا دا خپلو بچو نرا تا خم معلوم دی پا بچو که لازمون شک شتا اسی نا چکا خدم دوکا نی کڑی غلطی نی کڑی من دا سبتا لگی او دا بچی دا من نی چکا دا بل چا نی نو بچی کم شک کی دیشی و پا دا کم پوٹی شکم نشتا
مونږ ته یقین سره معلوم چې دا د الله آخر پیغمبر دی. نو دا مشر ورته وایي چې ښه راته پته ده او ټول پرې ښه پوهیږو چې دا رښتونی پیغمبر دی د آخر زمانې ټولې نښې مونږ سره شته ځای چې مسلمانان شو. نه نور یهودیان وي نه دا شرط نه منو مسلمانې ګونه وایي. ښه نو دویمه خبره دا ده چې بیا داسې کوو چې دا ښځې موجنو او بچی مړه کوو او په دوی ورځو هر څه چې مونږ سره وکړه دا ولې نو وایي ګوره مونږ سره خو د ښځو او د بچو غم دی ځکه بزدله یو مونږ یریږو چېره که زه مړ شوم ښځه به مې څه کوي که زه مړ شوم بچي به مې څه کوي نو بس راځئ چې دا ښځې او دا بچي د ځان مخکې مړه کړو چې دا غم هم ختم شي. نو ښه به وجنګېږو مونږ به مړه شو دا مسلمانان به مړه کړو یا به مونږ ختم شو یا به دوی ختم. هغې وایي دا خو ډېره سخته خبره ده مونږ به څنګه په خپل لاس خپلې ښځې او خپل بچي وژنو دا هم نه منو. وایي ښه نو درېیم شرط دی هغه دا چې سار له د خالي روز ده دا د جمعې پره دا مشوره دوی کوله سبا د خالي روز ده او دې مسلمانانو ته پته ده چې د خالي پره یهودیان جنګ نه کوي لکه زمونږ کې څنګه د جمعې روز د تعظیم مقدسه روز ده دارنګې د یهودو د خالي روز مقدسه روز ده د خالي پره به جنګ نه کوو جګړه به نه کوله. نو دې مسلمانانو ته پته ده چې د خالي پره مونږ جنګ نه کوو نو دوی به غافل دی دی خو پته مې چې دوی جنګ نه کوي او ناګهانې به پرې حمله وکړو ځای چې داسې وکړو هغې ورته وایي دام نه کوو وایي ځکه چې زمونږ مشرانو کلم د خالي دروازې بې حرمتي کړې ده یا تې بیزوګان جوړ شوي دي یا تې خنزیران جوړ شوي دي نو ته مونږ نه بیزوګان او خنزیران جوړه د خالي پر دا جنګ نه کوو. نو وایي څه به کوو اخر دا درې مشورې دي زما یو هم نه منې. نبی علیه السلام مبارک چې دی دغه والې وه دا څه ورته محاصره کړې وه دوی ویورې کې دیکې یو صحابي دی ابو لبابه رضی الله عنه د هغه نوم دی مونږ سره دوستانه ده هغه غواړو د هغه نه معلومات اخلو نه هغې نه پس به مونږ خپله مشوره وکړو. په قلی سر راواچو نبی علیه السلام مبارک له اواز ورکړ وی یاره لکه یو بل سره مونږ څه حساب کتاب او د جوړې صلحې خبرې وکړو څنګه بهی ډېره ښه خبره وی خان ابو لبابه سره زمونږ تعلق دی ډېره لره ولېږه دې قلا ته ده سره مونږ څه مشوره کوو. نبی علیه السلام مبارک ډېره ښه خبره ابو لبابه ورځئ وی یو بالکل ور بشم خو ګوره راز زمون فاش نه کې ښه مونږ خو ردي متعلق فیصله کړې ده چې دا وجنو چې دا راز فاش نه کې وی ښه صاحب حضرت ابو لبابه رضی الله عنه چې کله په قلا وردنه شو د دوی دا بچي او ښځې ته راتاو شو چغې ورته جوړې کړې چې زمونږ څه کوي را سره نبی علیه السلام د ده غریب پر رحم راغی ځان یې بند کړو چې هر خو نه وایم رحمې پرې راغلې مسلمان پړه کې خو رحمې بیا لکه ماشومان او ښځې ورته جلس نو په خولې یې غږ ونه کړو په دې مری ورته داسې ګوته راښ کړه دا چلې وته چې پرېدیم نه لالی یو بس هغې پوه شو راس خو اوټ شو دشمن ته خو باز نه اوټکې اوس هم د جنګ دا قانون چې دشمن نه بړېرې خبرې پټ ساتې چې دې څنګه بار راووته او خو پوه شو یا الله دا به څه وکړو دا خو ما د الله سره هم خیانت وکړو ځکه د الله د رسول سره خیانت کول دا خو د الله سره خیانت کول دا مې څه وکړل راز مې فاش کړ د نبی علیه السلام بس پیغمبر علیه السلام لاړو ور نه راغی چې د هغوی غل ورته وایي نیغ لاړ د مدینې منورې مسجد نبوي جومات ته او هلته ستنې پورې ځان وتړه وایي اله به زه ځان سپړم ما ګناه وکړه غلطي مې وکړه چې راز مې فاش کړ اله به دا ځان سپړم چې نبی علیه السلام په خپله راشي مو سپړي نه ځان مې نه سپړم ګوره صحابه کرامو نه خو واقعي غلطی شوي دي انسان د ګناه نه یو پاک پیغمبران دي او فرشتې دي خو داسې هم نه ده که څه وړه غوندې غلطي ته شوې ده د هغې د الله په حضور کې دومره جلاګانې او توبې ایستلي چې تر قیامته پورې به د هغې مثال څوک قایم نه کړي دا د ده حقیقت ده. اوبه کې څوک داسې چې ګناه دي وشي او دوی د جمعه ستن پورې ځان وتړي او خدای ته ژاړي اوبه کې سوال نه پیدا کېږي مونږ ته ګوره د ګناه نه توبې ته ګوره زمونږه توبه مونږ ته معلومه توبه توبه ده بده چې څوک نږدې حمله په بده دا زمونږ توبه راکړه راغې د جمعه ستن پورې ځان وتړو او قسم یې وکړو چې نه به ډوډۍ خورم نه به اوبس کم تر هغې پورې چې نبی علیه السلام پخپله نیم پرانستې ولې ما غلطي وکړه ما نه غلطه وشوه ګناه رانه وشوه چې الله مې معاف کړي. نبی علیه السلام مبارک په چا الوی وایي صاحب ابو لبابه خو تللی دی او د جمعه ستن پورې ځان تړلی دی نو بس کې نه ډوډۍ خوري او چې تاسو یې پرانیزئ
وی ما لبر آغا جو کر ما بولا دا اللہ پا دربار کے معافی خوخت دیر چه صحیح گناو کی توبہ و باسی نبی علیہ السلام دراشی اولا معافی خوالی نو اللہ معاف کی ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم کہ یو صحیح پزان ظلم کیو زیادتیو کی گناو او بیا تالا راشی اے دا اللہ رسولا لاول دا اللہ نبخنا غواری او بیا تا تا ہوئی چی مالا تبخنا غوارا او نبی علیہ السلام مبارک ولا بخنا غواری نو اللہ بے بخی او سم چی روزی شریفی تا حاجی محامق شکن نو دا آیات ال تا ہوئی نو مالا برا غلی دا اللہ نبی بخنا غوختے وا ما بولا اللہ پا دربار کے سفارش کرو اللہ با معاف کرو نو زی پری خودم لار اللہ تیزان اتلا نو چی اللہ تیز اللہ خود مانا لوئے دے نو چی اللہ تیزان اتلو اس اللہ تیشو دے پیچھے دا ما پکی سکار دا غیر زبا یو تعالی مثال در کب لکہ یو صلی دا غیر کیس دا شیشن عدالتی او دیلال چی پا سپریم کورٹ کی خپل درخواست ہوکی نو دا سپریم کورٹ درخواست چی التو کی ناغب یا شیشن دا غیر پیسلہ کونی شی چی جنجیج بوجھ دے خمالا کار گو رہے مالا برا غلو ما با پیسلہ کرے وا چیدی سپریم کورٹ تلالا غلوی عدالت تا نو دا خود مالا پاس رہے اس پیش ہو دے پیش نو چی ارکل نبی علیہ السلام در آغلی ونسا پارش پر مولک کرو نبی علیہ السلام فرمائی و زمان لال اللہ لال اللہ لوی ذات تے اغسر اقبل اما میلہ جو رکلا اللہ پیشو دے پیشو ماف کئی ہے ماف تی کہ نہ ماف کئی نہ دے ماف کئی چی کلا با متیازی ورلے صحابہ و اس پر دا بول بے اپلا کرکوٹے با کلو با چی او دس پیا کاؤ صحابہ با اس پر دا پڑی بے اونی و او بو بیتا او دس پیا اوکا او نور بری جماعت کے دقا سے اللہ کا جڑا پرو کو سجدے جڑا او توبے دا اللہ پا دربار کے چھے اللہ مانا خو دا سے غلطی شوے دا چھے اللہ تعالیٰ دا رسول اللہ مبارک راز میں پاش کرے دے اللہ تعالیٰ تو معافی کی لگی آئے توبے بس زانے تاوے دے نو بس کی نو روڑے اپنے خلق کوئی صحابہ پا سے بعدے خلق خبری کے زیم قسم دے چھے صحابہ کرام دے دین کم خدمت کرے دے مور روڑے بتر قیامت پورے دا سے انہ کی گناہ غلطی خود کی گی خود توبہ ہم سوک دا سے انہ باسی لکھا صحابہ ہو چیستے حضرت معید اسلامی رضی اللہ عنہ نہ غلطی شوئے گناہ تی شوئے وقت یو زنانہ سر جسنگ دی گناہ شوا خودا میں سوک رہا راغی نبی علیہ السلام مبارک لجمعہ دا اللہ رسول امان گناہ شوئے دا ماں پاک سچل لے کرے پی بس اگونے وطلو چی دا غصے مانے ہو زنانہ سردہ سے غلطی شوئے ما پاک مخیتی بل طرف تا مبارک التا والا راتاو شو دیکھو ایتے مخ مبارک وار دلتا والا راتاو شو دا اللہ رسول ما پاک کم بس سر اللہ حکمی پا میں جاری کا اکو ایتے مخ مبارک وار دلتا والا راتاو شو سلور غلط نبی علیہ السلام مبارک مخوارو دی بوتا راتاوے دا پی دیکھو والا شکینا سب گناہ لے کرو رفلان کے نمرا سے لو بٹو کے بڑی کرو سیب آگا اصلی گناہ میں کرو بیاتی نبی علیہ السلام تا پوسکی یرا سے بڑی سو توکے تا قال نوی آگا اصلی گناہ کے ستا وی آقا سے میں کرو با اللہ حکم پا ما جاری کرو صحابہ تے حکم کرو چی دخو سلور دل پزان قرار کرو گواہانی ورک گوی اوپرا اور دل حکم داری چی دی بوزے اور سنگ سارے کی کانی راوالے دا کانو دا ڈیری خواہ کے ادھرے گئے ورطا او تر آغی پورے پکانو اولے اولے چی ساتھی ہوگی چی کم یو سلی چی واد شوی بی یا کم خضا واد شوی بی او دا گناہ تیو چی اللہ دے مساتی دا آغا سزا دا دا چلی با سنگ ساری جناب صحابہ بوتلا دا نبی علیہ السلام حکم پکانو بیشتری شورو پر نو دا مرد دے سخ شیر نو چی کلا دے تنگ شنو من دے پر نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر یو اور ڈکی دا غزائی کے لاندے پروتو دا اوخ دا جام آوا دا اوخ پا غز جام آباندے اوشتا دیرا پریوتا ساتے اوخ تا حضرت عمر تا خیرے اوکلے اے مائزہ مائزہ اسلامی نومی خدا ارے داسے داسے کر کتا دا گناہ نوے کرے نن با مون باندے ستاوینے نوے پریوتے لکہ دا وینے پا غز صحابہ عمر پریوتے مون دیم پا وینو کا کڑکلو زان دیم ملکا منگ دیم ستلی کلو نو خدای را داسی داسی که کدا گناہ دی نوی کلنو نن بستا پا وینو منگ نو رنگ بگشی پی صحابو اپس را لیل نبی علیہ السلام مبارک ورطا ویسا چلا موک
خب ولی دا پیغمبر علیہ السلام پا امت سر لیر منو نو پا خپل اللہ نو چی دا تماشاو کی حالانکہ دا آر چاری تماشی تا شوق پیدا کی او دا خدا اللہ حکم دے بیش وی سنو کنوی سیب آغی پورم اویشت پکانو چی ساتے و ختم مرشو وی دا اللہ رسولہ چی کل کانو تنگ کنو من دیکھ لے نو حیات عمر فاروق رضی اللہ عنہ لپا مخوار آغی ناغی دا او پا یو جام اویشت و خیرے وطا اکلے وی عمر اولی غصہ شو نبی علیہ السلام خیرے دا وطا والے اکلے وی زمان قسم پا غزاتی جی دا ما سالا چا پا اختیار کرن دا سے توبہ دے ما عز استوا دا سے توبہ یا روایت کی دا مدینہ منور ذکر دے بلکہ دا طول مسلمانانو ذکر دے کرا دتا توبہ دا زمک دا پاس پا طول مخلوق تقسیم کی دا طول توبہ با اللہ قبول کی دا سے توبہ دے استوا بد دے کل جی خیرے دے ورطا اپنے تاکھولا اللہ یا حکم بس من پورا اگو تغالا کی خود دا دا صحابہ توبہ دا یو سلی جی گناو کی رابو چی سو پس دے وقتی بدا سوی چی بار پاک کا را پاسی صحابہ دا چل کرے صحابہ دا چل کرے صحابہ دا گناہ کرے صحابہ دا من کو نو آئیو صحابہ دا گناہ نا پاک نلی خس زب زر گناہ ہو نکم اب را سی دا وی اختبر یا وڑا گناہ کی زب دیر کا کلیم پا دی گناہ کے اگی بدا سی معمولی کن دیکھ پاکوی دلی او بیا وزد توبہ منو باسم او کو باسم نما توبہ بس توبہی او دا صحابہ توبہ بیا بیا دغی لکھا دی مالی اسلامی جی توبہ ہوئی خوز دقا خضر تا گورا اکم خضر چی وسر بدنام شیوا ارالا وی دا اللہ رسول دا خضر مچا اگر مالی اسلامی سر بدنام شیوا مام پاکا کن ورس خضر خدا آگی پا گیر ماشوم نو شریح حکم داری چی دا گیر کی ماشومی نو زنانا بلا نسان سارے وی دا سبرو کا جستا دا بچی پیدا شی بیا براش نو چه بچه پیدا شو نو بچه غیق کی نو لوراغی بدا اللہ رسولہ زمان غا بچه پیدا شو اس ماں پاکا کاغا چلنا سراو کچھ ماں ایسا را دیکھ لے اللہ اکبر دیتا ایمان ہوئی نن سبا خمام ہوئی غلطی خلق کیونکہ تختی بیا پخ پل رازی نبی علیہ السلام مبارک ورطوی صبر و کلا معشوم دی وقت استا پیو تا محتاج رے او چه دے کلا دا دوڑے دا خوراک شی نو بیا بتا تابانی دا اللہ حکم جاری کو نا آغا معشوم پالا نو چه کلا معشوم دا پایو نا پریک دا غی وقتی معشوم با مور تا سو نا خوگی نو آغا معشوم غیق که اونی وا او دا دوڑے ٹکڑے والا پلاس کے ورکلا او نبی علیہ السلام دے راوست وی دا اللہ رسولا زما آغا بچی ما دا پایو نا پریک یو گورا وطا کانا دوڑے خوری بس اس پا ما دا اللہ حکم جاری کر نبی علیہ السلام مبارک تے معشوم واغشت بلچالے ورکوی دا معشوم تاسو پالا وز اللہ حکم نے پیدی ابدا بوزے دام سنگسار کے خو کند والا اکنن میں زنانا چکل سنگساری تسینے برابر والا کند اکنن او آغا پی خوالے لاغی وجہ دائی چی دا دی بیجا بی رانش نگور خضا ذات تا خضا ما شون بچے ہے دی گوا پی نو چی گوا پی ہو کدی دا اقرار نوی کرے اس سنگساری دل پی نو او وقت پتا مجھے دا ما دا غا حکم دے او مطلب ہے دو کرے دنیا سزا ما دا ملو شی زمڑا بشم خدا خیرت دا سزا دا اللہ دا قہر او دا غضب نہ ہو بچم کا دا سے بس رکو کی جے پل معشوم بچی دا ڈوڑے لاس کی ور کی میں ہلا لے گورا ڈوڑے پوری کنا دا اللہ رسول پخل کو گواہان قائمی جو توبہ و انکار کئی اب خپل بلان گوئی کئی نہ صحابہ کرام و متعلق رونو گور یاد و ساتھ ہے دخلینم بدو نخیج صحابہ اغ مخلوق دے کہ دا نبی علیہ السلام مبارک پستر گی لگی دے صحابہ اغ مخلوق دے کہ دا نبی علیہ السلام نے پدی سینو باندے غشی تمبولی دا صحابہ اغا مخلوق دے کہ دا نبی علیہ السلام پا حکم باندے سرون قربان کردی زانے تے قربان کردی قسم پا اللہ دیر پاک مخلوق دے او نبی علیہ السلام فرمائی خیر القرون قرنی پا پٹول و پیرو کے بہتر پیرے اغا رچے دا پکے پیرے کیا صحابہ پیرے سم اللذین یلونہم بیا اغی پس دویر سم اللذین یلونہم بیا اغی پس دریم پیرے نو چی نبی علیہ السلام مبارک مخبلا فرمائی کہ کم پیرے کے در پیرے تاغینا بہتر پیرے نشت نو صحابہ دو نبی علیہ السلام نزدے دا قربانو او دا اللہ خوخ بندگان تیر شوی توبہ او با گناہ ہو شوا توبہ دا سیو باسی نو بہر کے صحابہ را لنبی علیہ السلام تجل اللہ رسولو ابو لبابا خو دیر اگی دیو نو بس کی او نا دوڑے خوری بس دا او دست لے پرانیزو او دست ماتی لو بیت تلو خلے دا پارا دا
ته چلو او دې ته خبر ده اور سه دلا چې وی دلو کې دلا سه رستر ګو نظر ختمې دو والا ده. نظر ختمې نبی اسلام مبارک ما دوی چې ما خود ته فیضا نه تړلې کړ ما نه براغلی ما بوله معافی غوښته وی الله په دربار کې الله به معاف کړو اوس الله ته ځان تړلې ده نو که جوس پاره ما ته الله غوسه شي د تا ولې پرده نو بیا به څه کو اے دوران کے رب العالمین قرآن حکیم کے آیات نازل یا ایوہ الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ اے مسلمانانو اللہ سر و دا اللہ رسول سر خیانت مکرے او خپل و زانون سر خیانت مکرے دا مسوک لے تگی بنا کرے خیانت بنا کرے دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم کے خیانت وشو اللہ تعالیٰ بیاغ صحابی معاف کو نظمارونو چی او سلی چا سر راس کی دی کنا من عموما خیانت تگی دی توایو چی مال چا سر در سر کی خود و آغر که در تاوان پیدا کنو یا لکا دا خیانت شو دا هم خیانت تی او چی راز در سر چا محفوظ که چی دا بچا تا نوی او اغا راز در خکارا که دام گوری غد خیانت تی دا من خلق نن پدی کری مبتلا دی یا مسلمان بل مسلمان سر پت راس کی دی چی دا با در سر محفوظی چی دی تیخ واشی اغا پورا نلو علوه پلان کې غلطه دا خبره کړو دا ګناه کبیره ده دا خیانت تر دې نظر ساتي خاون خځه سره راس کې خود خځه دا ال بچاته نه خځه خاون سره راس کې خود سړي دا ال بچاته نه وي پلار زامنو سره زامنو پلار سره گاونډي دا گاونډي سره هر چا مسلمان چې بل مسلمان سره راس کې خود باس دا تا سره امانت دی دې کې کدي لګم راس پاش کا خیانت دی او کدا ډېر غټه ټګي دا ګناه کبیره شو خزو که دا مرض دیر زیاد دی یا و خزا بودی خبری دوی خوری اپلان که کار داتی دیر چاہتا الو نوی نو چو بتا دی اوی جی چاہتا ال مو آیا بس کار دیو کتا پا ٹول کندی کی باو گردی و ما خان کی راضی ٹول بے خبر کردی خزو تا دا مو آیا جی چاہتا ال مو آیا نو بیا نوی او کرے بتا اوی چی مو آیا نو الو دا مصیبت دی او کبیا بڑے بی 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 او پیالے چیم موتا کی یو پیالے چے ورتا کی دی ان گور دی سنگر بٹولر سو ہوئے اپلان کے سنگر راول ناخرہ پورے لگ گیا شی پیالے چے نہیں ختم کرے دا سل رازونو ان کے شاپے کر سل رازے پورتا کر غیبت تاو دا ان گور پسر رو بل لو لئے مصیبتی جو کر دا دیر غٹا تگی دا خزو طورا سوے دا خبر دا بارا طرف دا دین مسئلہ دا اللہ پہ اجر در کی چی راز بزار سر پڑھ کے پٹ سر راز دے لگون نے پاش کر گناہ کبیرہ دا دشمنی تی گولا جوڑا شی نا جوڑی کہ دشمنی دے راس پاس ہے دشمنی جوڑا شی قتل و قتال جوڑ شی بغض پیدا شی حسد پیدا شی مسلمان دا مسلمان سر روان پیدا شوا صبح گناہ ہونا تے جوڑ نا دا راز دے حاتب ابن ابی بلتعہ رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام مبارک صحابی دے آو چکر پیغمبر علیہ السلام مبارک پا مکہ مکرمہ حملہ کولا دا قیدر چی خبر با دا جنگ پتا ساتے نبی علیہ السلام مبارک خبر پتا ساتے لے دی صحابی حضرت حاتب یو خط اولی کا یو خضی لے ورک او ادا با دا مکی مشرکانو لے ورکی دا خضی دا مکی و او آغی کی وقت دا نبی علیہ السلام راس فاش کرے چی نبی علیہ السلام در روان دی سر دا مرگرو او پتاسو اے دا مکی خلقو حملہ کی جانتا ہے ساتے نو چې راز دې دشمن ته پاش کړ دشمن خو بیا ځان تیاری کړ فورا الله ذو الجلال پیغمبر علیه السلام خبر صحابه کرام یې راوغوښتل حضرت علی حضرت زبیر حضرت مقداد رضی الله تعالی عنهم دې راوغوښتل وی لاړ شئ روضه حاق یو علاقه ده هلته به یو بوډه کافی مزل والے نہ ہمیں مزل والے مدینہ منورے قافلہ روانہ ہو پکے امدقہ خزرہ چی دیا غا شکل تو قتل شکل او مغو چی نبی علیہ السلام مبارک ورطا خول ترور یا خور دے پاش قافلین رو باسا تاثر یو خط تے غلق او دی ماسر خط کم وینا رو باسا سر نشت ماسر خط اگر سر چی ظاہیری کم پندو کی مندو کی سامان آگئے مولے لٹ پلٹ کم خط سر پیدا را روانہ چو لگون دینا برابار شو حضرت علی رضی اللہ عنہ دیکھ پلو مرگرو تاوی یہ مرگرو
مونږ د جنبی علیہ السلام کم صفت د کم خذ خو لري دا هغه د کنه هغه وی خذ خو مقل هغه چې هغه کم مبارک شکل مو هغه مبارک چې مونږ د کم شکل خو له هغه شکل نو وی پیغمبر علیہ السلام د روح خو نه و معلومی کی دا چې د ختم دې سره د مونږ تهران نه زه چې ور بیا ورغل ترور وځيګا خطر او باسه ما معي کتاب ما سره خط کړم تاسو غوږ ولا ټولم وی پریدو دینا جامعی دنو باسو سما دیلتاو اغید جامعی نیستی خود دباوی پیکو جامعی دنو باسو سما دیلتاو او یا خطر و باسا تا تیسم نوی تلخو من لخطر خضا پویشوا ایدی خمیوز پریدینا نو اغی اغا خط دا کمسی نا دا کمسی چرا چی غوطا ورکی در کمسی پا دی غوطا که دلتا خط پا غویخ تو که پت کریو او بی کمسی شا تا بڑا که مندلی وان خلق و جیبو دے لیتای ادی را چیل کرو نشات گوتے کرو نلاغا بڑی نیغا دا کم سیغا وستنا او کم سیغا ویختی چوس پر دلاغی کے خط کرو تو راوی غشتو دی صحابو لے ور صحابو قدران سرکو نیخ پیغمبر علیہ السلام نے حسون روز غلو دادا سی وقت جی صحابا نورم ناستی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہم ناستی خطی ور چی خطی اس پر دو وی سنی پکی وی خط خود حضرت حاتب ابن ابی بلتا رضی اللہ عنہ طرف نرے چا تلی کرے شوی دے نا مکی مشرکان ہوتا سلی پکے ویزا منگ دا جنگ رو را دے پاش کرے اے صحابہ در روان دے وام لکے یا حاتب ما حاضا حاتب رضی اللہ عنہ سو دا بھی سکر دا بھی سکر تو خدا من مرگرے صحابی او تا مشرکان ہوتا زمان راس فاش کرے گے خطی رو تولے گے او دا باغی ممتدان تیار کے دنیا قبائل براو گواری ندا بلا مسلمانان شیدان شیدان ستاکر دا بھی سکرے گے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ناس تو پاگا کو لگ جلالو جذباتی کی وطا منگواری تیزو ویدا اللہ رسول حکم راتاو کا کدا سکت پدی تورو انہو قد خان اللہ و رسولو دا اللہ و رسول سر تگیو کلا لیکن مو خدا اللہ و رسول پا حکم ہم لکو او دا اللہ و رسول بکی راز مفاش کبی او دا راز پاش کبی دے سو کلا ما تا حکم کو چی سر تیو ہم پدی تورو تورا وصل اللہ تکیو نبی علیہ السلام مبارک وی حاتب آلوان ولی لکلی او تو اذا اللہ رسول از بخ پلا خبر او کم کمی غلط کلی نو جستا سب حکمی پا میں جاری کم تو یہ وائر یو انسان چی سو مسئلہ پی خجی لگا دا خبر مقور کول پکا دا وائر وی خانو خبر دا سی دا چی ستا چی سمر مرگری دی تا سر چی کم مہاجرین مسلمانان دی دا دیتولو پا مکہ کی خپلوان دی دا چا خور دا التوا دا دا چا رور دیر ویرونه دی دا چا ماما دی دا چا ترور دا خپل قومی قومونه دی او زما پا مکم مکرمه که خپل قوم نشت دا بار را غلیب بچو سیگا التا می خپلوان دی سیو سو کسان بچی می دی مال دولت می دی نو زی ریگا ما چی تاسو پا مکم حمله کوه نو اصی نه دا مکی دا کافر زما پا بچو زما پا مال شروع نی دا خپل مال او دا بچو غم دی ستا دا صحابو خو التا قوم شتا دا اغی قوم پا وجه دا دوی مالون بچ دی محفوظ دی او دا ما خو التا قوم نیشتا خو دا بارا دا غلیم پر مکہ کیو سیگا دا ما بچی دی التا کی ما شمان دا ما التا کی مال دی دولت میں دی نو زب پا دیو یاری دم چی اسے نکتا دا حملے را دو کے دا اغا کافر دا ما بچو تا نقصان نرسے دا کافر دا ما مال تا نقصان نرسے نو مالکی دا سوچو کہ چلاشی او احسان پہ وروانا ہو او دامیم پالا کے سوچو چی اللہ بستے امداد کئی تو اللہ رسولے او پاگی با زمانی او احسان ور بوڑی لاغ احسان پہو جب زمان لاغ بچو زمان لاغ خدے او زمان لاغ مال خیال رسا دے ویدہ دے گورا اللہ رسول استا اللہ امداد ہو زمان خط تلو واپس ناگی او زمان پہ احسان ور بوڑی دو اخذ بو تعلوی تی حاتب خط را کلب اگی برا بایندار گمانو کجرے جو زمان مر گرے زمان مال او زمان بچو بالتا حفاظت ہو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیا توری تگو دیکھو ویدہ اللہ رسول حکم مکا چلا سر تے بدو ترو گو در تگی کڑے را دے پاش کڑے دے نبی علیہ السلام مبارک کو فرمائل اے عمر تنے خبر چلا بدری دے بدر جنگ کی دے شرکت کڑے دے دا بدر غازی دے اور رب العالمین دا بدر دا مجاہدین متعلق اعلان کڑے دے برنے وقت اعلان کڑے دے اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم اے بدرین و دا بدر مجاہدین و مسلمانانو چی سم خوخی کوئے ما بخلے
نہ دا بدر کے شریک تے دا متعلق اللہ اعلان کر دے اس دم کو خی کرے ما بغ نہ جے اللہ بخری دم سے کاری جمن پتر دے سٹونو گو لیکن زمارو تنبیہ پر الک نبی علیہ السلام پہ خپشو صحابہ خپشو کہ راز دی ولی فاش کو دا خود اللہ حکمت او پدے کہ رب العالمین پہ سلاوا کہ اگر راز فاش نہ جے نیمے نبی علیہ السلام پہ معجزہ باندھی اور اگر خبر خطر واپس شو راز فاش کول دا خیانت تے راز پاش کول گناہ کبیرہ دا دا چاچے چاہ سارا راز دیا غبا پدی اللہ کسی نہ کی محفوظ ساتھی دا بنفاش کے خواہ خیانت بل سشیر ٹگی کول ٹگی او خیانت دیتا مجھے دا ما پغالا کم از مواری دا زارا زی مواری پورا نا دا بادشاہ پغالا چے کم از مواری دا دا گورنر پغالا دا وزیر اعلی پغالا دا وزیرانو پغالا دا ممبرانو پغالا کدا قومی اسمبلی دیو کدا صوبائی دیو کدا ناظمان دیو کدا کونسلران دا کم انسان پغالا چی دا عوامو دا قوم کم از مداری پر ترا دی با دا خپل وس مطابق دا خپل از مواری پر رکھے او کدا پا غز مواری کی کوتا یو کدا گولی دام خیانت کردی او دام گناہی کبیر دیوان پر خپل از مواری کی خیانت کردی بادشاہ با دا خپلو رعیت سر خیانت اٹھگی نکی وزیر اعظم با دا خپل رعیت سر نکی وزیر اعلا بیم نکی وزیران بیم نکی ممبران بیم نکی چیزا چاکم وست پا دا خپل کم از مداری دا اغز مواری با پورا کئی که پا اغز مواری کے خیانت اکو پا اغز کے اٹھگی اکلالا پا اغز کے دوکا اکلالا دا عوام سر دے پا خیانت کے راہ لی گناہ کبیرہ اگتلا پورا گناہگار شو دام دو کرا دام خیانت تے انزا بخوار سالی دا خوش آلی لیکن دلی پالل دیر گران کا دا دا ذاقی قتل نما روزانہ جگڑے پسر نی اگر برای واف تلین اخبارو نکی وزم دا غبل بین کل دا وزیر اعلا سر وکل دا وزیرانو سر وکل یو سر وکل بل سر زمنا غالب دا اللہ پنیس پاک علم انشاءاللہ کپیس سمنے کے زمان یو وزیر مخیر دا کیو بل پیش کر حالانکہ منگا دے پابنی ہو کہ وزیر بل پیش کی نو دا حکومت تے کم ممبران دین آغی و خامخا دا وزیر دا آغا بل حمایت کئی اٹھ بوار کئی ماوی نا مائی مخالفت ہو میں نا مدرسو ہوتا دے کے نقصان دے پر دے بل کے دینی مدرسو ہوتا او دینی مدرسے خود پخوان آزاد را روانی پر پابندی دا گول نلی پکا دا آغا بل مام مخالفت ہو کہ سمرا دا منگ دا حکومت مرگر طول مخالفت ہو کہ آغا حرم اصلی که دا اللہ پا فضل زماغ اقبل دا گو ما دی که زماغ سمرا وستی و دا اللہ پا فضل مقبل غال خلاص دا اللہ پا نیست ما دا جسون پوری مالی ما بند بنی انشاءاللہ او دارنگی هر نازم لا هر کونسلر لا هر وزیر لا او بلکی وزیران نرونو یو نوکر دی دا پانچ سکیل دی او که چیس سکیل دی او که ست سکیل دا سکول استازان دی او که کلرکان دی او که بابوگان دی او که لیکچرران دی او که پروفیسران دی او که نور دفتر ملازمین دی دی ٹولو بانی او امانت پروت تی ار چا سر امانت تی دی بھائی که خیانت نکی تا سر دا امانت تی جتا بسار ات بجے ڈیوٹے لزے او دو بجے وقتا چھوٹی کی گی دا تا سر امانت تی دا ٹول قوم تا چی کم اتن خالی دا یوازی دا تورنزو ندا دا دا کراچی نا تر خیبر پور دا ٹول مسلمانانو پیسا پکی شرکا دا نو کپا دے کہ خیانت ہوگی او گنٹر چھوٹی اکلا غم خادے لپکی دا جنازو لپکی دے دا قوم بچی دا سے پری خوضل دام خیانت دے ارسلے پکی کیا بابو دے آل تکی دا بابو گیرت کار کئی تاولی او پہلی اوڑا جدار علاو کا پیسو تے غالا بندہ کڑی دا سبارا شبل اور دراش پا دفتر کے پکور سے کہ نکی نکار نہ کئی دام خیانت دے تگی اوکا مسلمانانو سرا دو کیا اوکلا او دا غٹ خیانت تے غٹ پا دے ویچی دا تنخواہ چی دے اگی دا دا یو کلی تنخواہ نالی دا یو قوم نالی دا چا تنخواہ دے پیسو کے دا چی صدر انو تمہیں تنخواہ گانے چی دا نوکرانو دا ملازمین اخلی دا دا طول مسلمانانو دا پاکستانی صدر پکے غالا بندہ شکر من کو برباد یو قسم پا خورے سوچ نشتا دے من وہ خیانت دیتا ہوئی جب اس پر مال دا ترچا کے خود دا وغی کی دیتا گی اوپر نا پتا چی دا حکومت کا مزے مواری پر تدا کہ تیرا دریو ضرور تنخواہ نہ کرے کہ سلو ضرور تنخواہ نہ کرے کہ پنزو ضرور تنخواہ نہ کرے کہ تیرا لسو ضرور تنخواہ نہ کرے کہ تیرا شنو ضرور تنخواہ نہ کرے پتا دا حکومت یو مداری پر تلا پچا دا افسرے دی مواری دا پچا دا بابو توب دی مواری دا پچا دا سکول دا استاد دی مواری دا
پچا باندې چپڑا سی تم دے مواری رہے تب مالی توب کے تب دا خیال ساتے ہر انسان با پر اقبل دے مواری کے خیانت بنا کے تو وی اکڑا دو کیا اکڑا گناہ ہے کہ بیرے اکڑا دے تا خیانت ہے زمارونو لدے گرڑے زیان ساتے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا دین لی من لا امانت لہ یہ کم انسان فضل کے امانت نہیں لدے دین نقصانی دے او بل حدیث پاک کے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی اذا منافق سلور نخدی یو نقا پکدار اذا اتو من خانا کہ دے کل امین مقرر کے یو کار دے و تو سپارا دے پاک کار کے خیانت اٹھگی و پکی کہے یو صلی صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ اٹھا اذا کار بل لکو ازی ملائی دی پجران باوا چولا او اغا وعدہ دی پورا نکلا او اغا کار دے اونک دام تگی و خیانت بلکہ وعدہ خلافی دے اکلا غزان دے بنا دا تگی دے اکلا غزان دے بنا دا خیانت دے اکلا غزان دے بنا دا نو پدی سی زنو کے لگون دے احتیاط پکار دے پا کم انسان چے کم ازی مداری دا بس اعلان دا خبر دا کچارے سر راس کے خود کپی سیر سر کے خود دے کل حکومت تنخواہ دارے ہو جو پتا کم ازی مداری دا اخپل ڈیوٹی با سر طرح سے پورا کے با او پتا دا اخپل ڈیوٹی سر طرح سے نا پورا کے کوئی بادے تو نکر لاس پورتا کوئی چگے واوی دوام نا قبلی کی سوا قبول شی کہ او سرے پا ڈیوٹائے کے غل دے ڈیوٹی نکر او پا در زمداری پر تر و تنخواہ پر علی دا خیانت نشو تگی نشو دا طول قوم سر دوکا نشو دا طول قوم خیانت نشو حرام خوراک نشو تا دعا بس قبول شی رب العالمین دے من دا خیانت دا تگی نا محفوظ ساری دعا کی اللہ تعالی من دا خیانت دا محفوظ کی تگی نا محفوظ کی دوکی نا محفوظ کی رال مزال او ساتے دا بندی دو دا غالی نا اللہ تعالی محفوظ کی حضرت حسن کل پیدا شوی دے آجی سیب نفس دی بادشاہ شو دی دا حجرت پا در امکال چو نبی علیہ السلام کل مدینی منوری تا حجرت ہو کم نو پا در امکال باندی دا رمضان پا میاش کے دی پیدا شو نبی علیہ السلام چی کل خبر شو نو فورا دا فاطمی رضی اللہ عنہ کرا والا دے وہ ما شم مالا را والا دے اگی ورطا لوچت کن وسیع لے دا لو زویر دے لوچت ایک ورطا حضور پاک مبارک ورطا لنبی پا بانگ وقت بانگ ہوئے او یو کجور رواغشتا پا خپل خلا مبارک کی اوچو پلا او اگا کجور چی خپل خلا کی اوچو پلا اغیر رواغشتا دا حضرت حسن پا خلا کی خودا گویا کدا دا وجود تلنبی لاری دا کجور سر چنن نواتی اغلا پیغمبر علیہ السلام مبارک لاروی بیر تپوسو کو وی دی بچی لم نمی خود دی کنا اگی وطا وی او سیب وی سنم ملیخ دی وی حرب حرب پارا بے کی جگل توی کلی با دا دشمن دا کافر مقابلہ کی جہاد بکی مجاہد بی نبی علیہ السلام او فرمائلنا حرب نم بولنی گنو ورطا دی ایک دم دلما حسن نم کی خود حسن مانا دیر خکولی دا نم ورطا پیغمبر علیہ السلام کی خود پا اوما روز ورطا نبی علیہ السلام عقیقہ اکلا عام مسلمان چکل بچے پیدا شی نو پا اوما روز اغلا عقیقہ پکاری یو سو کار پا اوما روز پکاری یو دا کنم بولیک دی پا اوما روز نم کی خود المقرر پکاری خشتا نم چکم اسلامی نمی لکه ګوره پیغمبر علیه السلام ولا څونه ښکلې نوم کېښود حسن معنا ډېر ښکلې د پیغمبر علیه السلام د خپلو بچو نومونه د یو زوی نوم یې ابراهیم د نیکه نوم یې د پیغمبر نو د پیغمبر نوم کېښودل پکار د بل زوی نوم یې قاسم و محمد قاسم صرف قاسم قاسم معنا قسمت کوونکې تقسیم کوونکې د بل بچي نوم یې طیب و طیب معنا پاک د بل بچي نوم یې طاهر و طاهر معنا پاک خشتا خکولی نمونا نبی علیہ السلام خپلو بچو لے خود دیو اخو ما شماری کم لے او نوسیلے نم کے خود حسن لے رخکولے نو پا وما روز بیو نم ایک دے بچی لا نم چر تر صحابی نم کے دا یا دا پیغمبر نم کے دا او یا اغا نم کے دا چی دا غی خشتا خکولی ماناوی ما شمو پیغمبر علیہ السلام لو یو دغسے ورپسے کال پس عدت حسین رضی اللہ عنہ بیا پیدا شو ات یو کال کشر دے پر رمضان کی پیدا شو اگر پا شعبان کے چتا سو شو قدر میاش ورطوائے یو لس میاش تے پس حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا شو یو بی بی دا حارس دا حارس لور دا اگر خوب بلی دا رحل نبی علیہ السلام تکی ناستا دا اللہ رسول یو روی خطرنا خوب ملی دے وائی را تکنا وی نیشم بیانون دیر دا حیبت خوب وی وائی خیر تعبیر بہو باسو وی خوب می دولی دا کہ سیف ستا دا وجود نیو ٹوکرا را پریشوا او زمالی غیق کرا پریوتا ستارا وجود نیو ٹوکرا را پریشوا دا او دماغی کچارا او غرزولا دا سی خطرناک خوب میولید
حضور پاک مبارک ورته مسکی شو ویا خوره خشته خوب دی وی زما د وجود ټکلا دا معنی چې زما د لور فاطمی بچی به پیدا کیږي اب استا غیق کرا غردی کی تبه خدمت کے تبه دائی تبه تربیت کے دا خوره خشته خوب دی او جکل حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا شو ام اقص پیغمبر علیہ السلام ورغی فوقی و تبانگوی او اگر گوٹی والا کجور پخلو مبارک کیو چوپلا اگر اگر پخلو کی خود اللہ او پا اوام رض بانی دا اگر مقیق قوکلا وی نومم والا سکی خود اگر زول نومی والا اگر چکم حسن لوی حرب نوم والا کی خود وی نلا نومی نلی خواق وی دل حسین نوم کی خود الفکر حسن دیخ کولی حسین تصغیر و تبن وایو خش دا خشتو کی چی من پختو کی وایو ده معنا ده ده تصغیر معنا خشتو کی خوش رنگا عجیب اتفاقو به پیغمبر علیہ السلام سره دوارم په شکل کې او شانتیو خود دې نامه نه پورتا د پیغمبر علیہ السلام سره حسن حق برابر یو شانتیو یعنی نوم نه پورتا چې د پیغمبر علیہ السلام لاسونا مخ مبارک سترګې مبارکې غوږونه او مخ دا د حسن ورسره یو شانتیو او د نامه له لاندې خپې چال تلل ګوتې دا وسره د حضرت حسین رضی الله عنه یو شانتیو دواړه ورسره په نیمه کې ورسره یو شانتیو په نیمه کې ورسره بل یو شانتیو او تاسو یقینو کې تاریخ لیکي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم با دروازه روزانه یو ځل فاطمه رضی الله عنها کره خامخا ته کور یې نږدې و او تپوس به یې کو وی زما هغه بچي څه جمال راولې او کله چې به دا دواړه ولاړو د صحابي فرمایي نبی علیه السلام حضرت حسن او حسین را روانو دواړه وی چې نبی علیه السلام وکتل نو پیغمبر علیه السلام ورته کېناسته او لاسونه یې ورته داسې خواره کړل وی دواړو را منډې کړل پیغمبر علیه السلام ته ورته غاړه وتل را منډې والې وی پیغمبر علیہ السلام مبارک تقریب پنیمه کې پرې خاود او د منبر نه راکوس شو یوې په خیت لاس کې رونی و او بل پرې ګس لاس کې یوې پرې خیخ پکې نو او بل پرې ګس خپ باندې کې نو او خپل تقریر شروع ک وی ام به خلق ته قتل ام به دې بچو ته قتل او وی فرمایل چې الله رښتیا وای انما اموالکم و اولادکم فتنه استاسو مالونه استاسو بچی دا مصیبت ته دا فتنه ده تقریر میکاو دا دواله چې می اولی دل کې رامن دیواله نو ټینګ نشم تقریر می پری خو دا دواله مې روچت په ځان سره مکه نه ول دا انتهایی محبت ته یا صحابي فرمایي چې نبی علیہ السلام مونږ کو په سجدا باندې پری وته دا ما شومان راغل د نبی علیہ السلام سره لوبې کول والو کنه ځکه دا نبی علیہ السلام دا وفات په وخت حضرت حسن دا تو کالو او حضرت حسین دا وو کالو والو په دا دواله په ملاله پاسه ورته سوال شو وی تر هغه پورې پیغمبر علیه السلام مبارک سر د ځمکې نه نوچتو تر څو چې دوی د شانه کوشوي نو چې کله سر اوچت کړم دا ونه غورځېږي او زه اکثر یو صحابي فرمایي ما نبی علیه السلام لیدلې چې په سجده به پروت و حضرت حسن راغی دې ماشوم رکوټې ولا خبرې نه شوې کولې د حضور پاک ته د دواړو خپو په منځ کې به ننوته رکوټې دې هغه هم دونه مینه ورسره کوله نو نبی علیه السلام مبارک به تر خپې کولاو کړې او دا پیغمبر علیہ السلام تب و ترغاڑا و جیرہ بے اونی وارتا دا نبی علیہ السلام او کلا با دا پیغمبر علیہ السلام پا دے ست پاندے رسوار شو تا ما شمان دا حضور پاک مبارک دوی سلمینا و دا دوی اغی سلمینا یہ صحابی فرمائی وی شپا دا شپا وی ذروانے ما وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخ کے دے وی چی ماتے و قتل حضرت حضیفہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی ماتے وی سکے حضیفہ وی میں چی سیب زستا سو کہتا والالی ما شپا دنو تاسو سنگ روتے وی یو فرشته د اسمان نه راکوزه شو او دا فرشته په لومبي ځل له اسمان نه راغله او په ما باندې سلام واچو او ما له الله له طرف نه یو پیغام راوړ د الله رسول څه پیغام دی وی زه الله را لېږلې ما چې د خپل محبوب ته زما ووایا چې ستا دا دوه بچي حسن او حسین دی له ما د جنت سرداري ورکړه او دا خوشخبري ولا ورکا چې دې دواړو سره څوک مینه کوي الله به هغوی سره مینه کوي دوی سره چې څوک محبت کوي الله به هغوی سره محبت کوي دا ګوره د رب العالمین د طرف نه یو خوشخبري راغلې ده د دواړو ماشومانو په حق نو واقعي دا ډېر لوی د خوشحالۍ خبره ده د ماشومانو دپاره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په لاره روان دی او حضرت علي صاحب ورسره دی حضرت حسن رضی الله عنه لوبې کولې ماشومو راوچتې کړې او په دغه ګره پاسه څه ورکړه پلار یې ولاړ دی علي صاحب ابو بکر صدیق دخل کو مخ کے وی قسم پا اللہ واللہ شبیہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما دی قسم پا خدے چدا معشوم دخل نکا رسول اللہ مبارک پشان پر دے دا پلار پشان نبی علی سے پیشک سرے مشابہت نشتا
شکل د دشان برابر نه د نبی علیہ السلام سره برابر شکل علی سب خندل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ صحابہ و مسلمین رمینا کولا تدی وجل جل نبی علیہ السلام و سلمینا و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مجاہدین اللہ پینزہ پینزہ در روپے تنخواہ مقرر دلیم پینزہ در تنخواہ مقرر حضرت حسن رضی اللہ عنہ چاورتوی ویدل جل وجل مقرر کلا دی خلا رکوٹ ایلک ایلک دی او دا تمر جہادون نبی کلی سمر جہادون کی نورو صحابہ کلی دی وی تاسو تا پتہ نہیں لگی دل میں زکا مقرر کا چلی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب دیکھا دا غن وسید او عادت عمر فاروق ازاد جانی او در پر منبر ناس تو السمرہ سختو چھ خلق والا غمق کی خبری نشوی کولے غر غر بادشاہان با سر ٹیٹا والاڑو در آمن رکھلے عادت عمر فاروق دل آلے صادر نکلک کنی ہو وی را کچھ دا مال پلار را منبر دا مال پلار پر منبر ناس تو در اخبر پلار پر منبر کین عمر فاروق رضی اللہ عنہ را کس شو رو چھتے کہ جانتے رہا نہیں دیکھا بچے زمان اپلار ممبر خونشتے دیں زمان اپلار ممبر کن استاد اپلار را ممبر زمان اپلار ممبر دیکھا رو چھتے کہ او زان سرے نہیں ولی رے او بیاور توی بچے دارا توی جدا دے چاوی رے دا خبر وی ماتا اچھام نو خول وی نا دارا توی دا تارا زان نلکل چاور توی لی وی نا ماتا اچھام دا خبر نلکل دم رب صحابہ دا دی ما شمانو احترام کو دمرا عزت پہ کہو یہ وزل نبی علیہ السلام حضرت حسن رضی اللہ عنہ پدیو گرے پاسا سور کر لئے پدیو گا یہ وقت پہ دی طرف تر آویزان دلا یہ وقت پہ آگے طرف تر آویزان دلا یہ صحابی فرمائی وی دور علم وی میں چی سیب مالی راکوینا ما تپرید وی ما وی چی اے لکا پدی رخص ور لے باندے سورے نعم المرکب اللذی رکبتا پدی رخص ور لے باندے سورے وی نبی علیہ السلام او فرمائے کہ سوار دی خوب مزے دار ہے شاہ سوار ہم بل مزے دار دیکھن کم جی پڑے سوار لے سور لے غام نعم الراکب ہوا شاہ سوار ہم بل مزے دار نو پڑے او گلے پاس با نبی علیہ السلام کے نولو او گرگاو بے لان سرا او محبت پہ ور سرا کاو دقا دنگی حضرت حسین رضی اللہ عنہ اغم دا پیغمبر علیہ السلام دا حضرت حسن کشر روری ماتا تو یو کال کشر دی اغسرم پیغمبر علیہ السلام بڑیر انتہائی محبت او مینا بساتلا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر منبر ناس تو تقریر کو یمن نچا جامع روڑے دی نا آگا جامع ہے صحابہ تقسیم کر یہ ریو دی درمیان کے جمعی ودہ حضرت حسن و حسین روو تک او چی خیال راغی ما خونور علکان و جامع ور پر دوی لکھو میور نکر جوڑے خلاص شیر نوری ریت خپش چاہوی تے ویلے خپے ویلے دی ما شمانو لمی جامع ور نکر ایر میں فوراً الى يمن والي تخطو لے گئے دو جوڑے آغا سے اعلا رو لے گئے ذر نا آغا سے دو جوڑے آور کر رو لے گئے یو حضرت حسن لے گئے یو حضرت حسین لے گئے نبیہ چی پا ممبر کینا وی اس خوش آلا شم ولی وی دا نبی علیہ السلام پا نوسو می جامی ولی دی خشتخ کو لے نو اس خوش آلا شم او چی مشورہ بے کولا نا مشران و صحابے کرام و سر نصیب حضرت حسن و حسین کبرا لکی بناستل عمر فاروق رضی اللہ عنہ بدا ورتنوی چی پاسے رضی سر مشورکم اغیب ہے کینو یو دل عبداللہ ابن عمر دے رضی اللہ عنہ فل پلار تاوی حضرت عمر فاروق تا ویتر دے لکانو سر دے رمینہ کے حسن حسین سر او خبری خود جہاد دینو دی پا کم جہاد کے دمانا مخ کری عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوی ویتاسو خپل پلار تاو گو رہے او دا حسن و دا حسین پلار تاو گو رہے وی دوی پلار دا ستاسو دا پلار نا پیغمبر علیہ السلام تلیر نیز دیو او دوی ستاسو نا نبی علیہ السلام تلیر نیز دیو نو بچی دا پیغمبر علیہ السلام دا خوا خیر و جنہ دوی سر دلی رجا تمین و محبت کن سخا پاک دمرا دی روان حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی چی ازل پلار روان دی روان دی یاو حبشی غلام اگر حبشی غلام سر تور غلامو سپیو ندی حبشی غلام اگر دوڑے نبا یو نوڑے پلے پلے تا چولا او یو نوڑے بیر آگے شتے سپیلے بے ورکو بیا بے نوڑے ما تکلا خلے کے بے وا چولا بلے نوڑے بے سپیلے ورکو ننی ما نوڑے پک پلا و پلا و نیم سپیو پلا حضرت حسن رضی اللہ عنہ چلا دی ونی دیشو وی لکلا سپی دی شالنا کی دوڑے ری پینی مخلا سکلا نا دی سوک لے اب دی شالنی او کنا لانتا دی ضرور نیم دی پلا و قوان نیم دی سپیلے ورکلا احبشی غلام ورتوی وی سنگ چیزا
دا اللہ بندے ہیں دا اللہ مخلوق ہیں دام دا اللہ مخلوق زم اوگی و موتام اوگی دی نما تا دا خبر دے رب دا اختار اکھوا تو دکھو دا خپل زان پا دی روڑے مول کمو دا اللہ دا مخلوق اوگی دی دا سے اوگی پریدت وی دا باغ دا وی تسوکی وی دا ابان ابن عثمان غلامی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دزوی غلامی وی دا باغ دا چاہد وی دا ام دا غد وی دلتا لگو دلے گزر آدم لار دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ غزوی دا ابان دا وی ستاپ لان کی جائے کچھ کم باغ دے اگا باغ خرسین چی دنے والا او ستاد اگا باغ یا غلام دی و تور حبشی دا دوار اگا باندے خرس کا وی دور خد جوڑا و سلو پا باغ امتباغشتا و غلام امتباغشتا کاغذی و سلو لکر چراغ اگا باغ تا اگا تور غلام اگا سوالا دا سپی و سلو علاکو استاد باغ ما واغشتا استاد مالک نو تمیم واغشتا دیو تا پاس دیو حضور ایک شو جتا دا واغشتا استا غلامی کسو خدمتی استا بکو دا اللہ بکو مستا بکو تو استاد خبری پا ما دو لو سر کو نو دا اللہ در ازاد پار ما تا ازاد کرے او چی دا کم باغ میں واغش دا میں تال خیراتی در کدا باغ مستا شو سورة نبی علیہ السلام نو سیرے ہم آغا دا سخاغا سر پا چی پروت دے یو ٹکی نے باندھے خوشحال ہو چی خواہ زم دا اللہ مخلوق دے مغلام وی دا سپیم دا اللہ مخلوق دے زم اگیم دا سپیم اگی دے دارا تلوی رب بدخ کارا شو چی دلی زان مور کمو دا اللہ دا مخلوق سپیر ہوگی پرے اگین دونا متاثر چو غلام و باغ واغشت غلام ازاد کو و باغ غلا ورکا وی دا باغ میں تالا خیراتی در قضا اس غلام بے باقی خدمت ملی کا استاشو سپی مسات اسپی سات الخنیلی خوضا غلام مرتوی وی دا کم اللہ در ازاد پارا جتا زازاد کو او دا اغی اللہ در ازاد پارا دا باغ دے کہ ما خدمت کو زر دی نوکرم دا تا ما تا وقف کا زر دی مالک لم خان دیکھنم نو دا اغی اللہ در ازاد پارا دا باغ امزد خدا تنم کی غیرات کو باغ امزد آدم زر اللہ پنم مام خیرات بیت المال تا جکم جائے کہ دا اللہ پنم مام خیرات بہر کیف دا دوارا لکار حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما ما اوچ دا نبی علیہ السلام دیر زیاد نزدیو دیر زیاد محبت او دا پیغمبر علیہ السلام دی دوالو سرا او تفوس پی اولا کوزان تا بیرا ترغالا استل او خکول اول بی خپل جمع بیر آغی پخلوکی کی خودلا دم ریو سلامین او نو آغا حضرت حسن رضی اللہ عنہ دا حضرت علی رضی اللہ عنہ نا پس خلیفہ شو او بیا دا حضرت معاوی رضی اللہ عنہ سرا جولو کلا شپاک میں اشتی حکومت حضرت حسن رضی اللہ عنہ سرا او بیا حضرت معاوی رضی اللہ عنہ تاوالا شو بل اتفاق دتا بیا خزی پا دوڑے کے زہر واچو رو داغی ندیش وفات شو حضرت حسن رضی اللہ عنہ خزی نمی جاگاو آگی وطا زہر واچو میں فتنو زمانہ وا زہر وطا واچو لو نرور والا راغی حضرت حسین ویروری تو چل در باندیو شوی پا ما زہر و خولا چاہ در اوڑے کے زہر واچو وی چاہ در تا واچو وی تبا پی سوکی کنو می در تاو خیر وی زب ملک ار چاہ چاہ زہر چولی وی گورا نم در تا نخم چما تا چا زہر چولی گورا پخ پل جن دی نم وانا مست وی زکا وی کدا زما پچا شک دی او دمال پا یقین کے زہر را کری نو لوی خدا پیش او دے پیش او کدا ما پی شکی زہری نی را کری نو سالا وجل و سراق نشتا خپل خزی و تا زہر چولی چاہتے غگو نکا چما تا دی زہر چولی انجی کلا بیا وفات شنو دا وفات کی دونا مخی وسیعتو کخ پل لورتا ویاسو کا چاہتے عائشہ رضی اللہ عنہ تا پوسو کا زما دا زرد آرمان دے چیدے خپل بابا دا نبی علیہ السلام دے خپو سر اخوا چیدے دفن شو او کوڑا دا عائشہ صدیقی دا دا غیر تا معلوماتو کنو کمال زیرہ کئی دے گوندے نو چیدے پچے دفن شو نو لار دا عائشہ صدیقی نی اجازت ہو وقت آگی ولی اجازت پر کوئی نہ خدا نی رور تا وی وی رور اگوار یو خبر بیام کو وی دا خود جام دیر نو مالی اجازت لاغی اسے نا کہ زمرشم دا دی نیخ وقا نو دا مرگ نا پس تی بیام تا پوسو کا نو که بیم دلی اجازت درکا او دا مسلمانانو پا میز کسی فتنم نجوڑے دلا نو ما دا نبی علیہ السلام سر اخوا کے خپل بابا سر اخوا کے دفت کا او کلو سی فتنہ جوڑے دلا یا دا آگے ظلمو نو بیا می دا خپل مور خپو تا خخی دا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ دا مدیئی منو وری پا قبرستان کی نو چی ساتے وہ تلا وفات شو نو آغلاب نو بیا دا عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ تا پوسو کا آگے وہ بلکل ما مخیمی یاد درکل دو سندر کو رلے دلتا کی دفن کے خود مدینی چکم والیو پا